اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم شاهد دی او زه د چارسدي اوسیدونکی ما. زه دلته کې په اسلام آباد کې الکتریکل انجینرینګ کوم، په حمزه یونیورسټۍ کې سبق کوم. زه وړومبی په دې باندې فخر کوم چې زه الله تعالی وړومبی مسلمان پیدا کړی ما او په مسلمانانو کې به پښتون پیدا کړی ما. پښتانه ډېر د غیرت نه ډک خلک دی او خاص کر دا قبایل خلک چې کم دی را مومند ایجنسی والا، کورم ایجنسی والا، دا دیر والا، باجوړ والا، مطلب دا د شي دیر والا، لوړ دیر والا، اپر دیر والا، دا ډېر د غیرت نه ډک خلک دی. اوس په دې قبایلو کې داسې خلک راغلی دی چې هغوی د پښتون نوم وشرماو، د پښتون دا نوم یې دا ټک په پول باندې ولیکو، د پښتون دا نوم یې وشرماو. په دې کې داسې خلک دی اوس لکه مطلب ناصر خان جان ته موږ راشو، ناصر خان جان به موږ وایو. ناصر خان جان زموږ ها اوس بله دا خبره ده چې اوس دا ویډیو چې کوم دا نو زه جوړم، دا زه د ناصر خان جان باره کې جوړم. دا کم چې د لوړ دیر دی ناصر خان جان نوم دی، دا مطلب دا کم چې دسو شروع کړي دي، مطلب دا کله بادرنګ راغیستی، دا د خلکو ته څه ښیي. دا منګه پښتو یې مو شرموله، منګه یې مو شرمولو، خپل ځان یې مو شرمو. دا منګه پنجابیانو دلته کې مړه بیخي اډولې ډېر پرتوګ او کمیشرانې ویسته. دا ردال دی مړه، کله په بادرنګ باندې، کله په کیک باندې چېرته ملې یې اچولې، کله ځان کې بادرنګ ورکړی، کله ځان کې کریله ورکړي. دا مړه دی داسې جوړ کړي دي، دا مړه دی د کار دی. یو پښتون دلته کې په دا دیر کې نشته چې راباسي یو دا لرګی په کیو منډي، دا مړه ستا کار دی وې. دا تاسو جوړ کړي دي بې غیرته سړیه. بله دا خبره ده چې اوس ابلو ناصر خان جان چې کوم دی دا پی ټي وي هم وللته راوښتی و. دا پښتون دی، دا ځان ته پښتون وایي. هلکه چې داسې بېکاره کارونه له راځي، موږ هم شرمې، خپل ځان هم شرمې. ابلو ته پی ټي وي هم وله راوښتی و چې دا پښتون راغلی دی، هغه بېکاره کارنامې کړي، هغه بېکاره کارنامې که نه چې موږ یې مړه چا ته مخ لګېدو قابل پرې نه خوستلي وو، چا ته بیخي مکمل سترګې بره نه پورته کېږي پنجابیانو ته. دا هغه دومره ولې کړي دي. پی ټي وي هم والا دا په څه باندې راوښتی و، دا یې په دې باندې راوښتی. دا مطلب دی یوټیوب ته د فیسبوک چې کومې دا ویډیوګانې راځي، کله کیله خوري، کله بادرنګ خوري، کله ټینډې په ځان منډلي. دا پی ټي وي هم والا دا راوښتی و. دی د کارنامو له دی نه و راوښتی، دی په ده پسې خندا کوله، زموږ په دې پښتو پسې خندا کوله، زموږ په دې پښتنو پسې خندا کوله. دی پښتون دی، دی راغوښتی و چې یاره ده پسې به مونږ. اوس زه بل دا خواست کوم، بلکې د دیر والا ته زه راخواست کوم چې دا سړی تاسو کېنوئ، تاسو هم د خندا کړلې، موږ هم د خندا کړو، موږ نه بلکې دا ټوله پښتونخوا، دا پښتانه د وخندول ځان پسې، دا ټوله دنیا په ځان پسې وخندل. دا ویډیو په بار ملکونو کې، په سعودیا کې، په دوبۍ کې، په هر یو ځای کې دا ویډیو کتل کېږي. دا په دې یوټیوب باندې، په دې فیسبوک باندې دا سړی تاسو کېنوي، تاسو خو پښتانه او غیرتي خلک یاستئ. بلکې دا قبایلو خلک تاسو ته د ویډیو په سر کې مه وایي چې را پښتانه چې کوم دی، را قبایلو خلک چې کوم دی که نه، دا ډېر غیرتي او پښتانه خلک دی. بې تا واورېدو؟ دا سړی تاسو کېنوئ، دې سړي سره خبره وکئ چې بی بس کا، نور موږ هم مه شرموه، ځان هم مه شرموه، دا پښتانه هم مه شرموه. خدای ته وګوره، دې جولۍ ته وګوره، موږ نور ماف که. ناصر خان جانه خدای ته وګوره یار. په ایمانداره دی چې کله ستا را ویډیو ګورم که نه، قسم دی ما ته رضان دومره دوس، دومره دله بې غیرته ښکاره شي که نه، زه یم چې مړه ډولې په پښتنو کې زه پیدا شوی نه وې. په ایماندارۍ ستا ته وګورم او ستا دې کارونو ته وګورم، قسم درته خورم، یقیني درته وایم. اوس زه دا خواست کوم دې پښتنو وروڼو ته چې بی زه دا ویډیو مخې ته بوځم، دا ویډیو چې کوم دی زه سټاپ کوم. دا ویډیو زه مطلب د ناصر خان جان ته دا زه یو میسج لیږم، دا یو میسج زه هغه ته لیږم چې بی دا بس کړه کچه کارونه، دا فضول کارونه ته پرېږده. اوس به زه په دې ویډیو کې به چې کوم دی زه د پښتنو وروڼو به چې کوم دی نو زه کمنټ ګورم چې دا په ما باندې لکه مطلب دې ویډیو سره د هغوی اتفاق شته او که نه شته، آیا دوی په دې ویډیو کې ما سره اتفاق شته او که نه، دوی به ښه کمنټ ورکوي که بد کمنټ به ورکوي.